بخیر د هر چا خپل خپل خوخه زه بیزان له چترال نه راولم دا ټاپه مناسب دو کوم مناسب نه د ماته خو مناسب نه ښکاري خو بهر حال و مې کړه د چترال په ځوان په امریکن خزر اغلی ده خزر بلکې بډای خزر اغلی ده خدا دا چې د هر چا خپل خپل خوخه د دې خبره او د سرو زرو د خزي یا د 50 کیلوګرام سرو زرو د خزي ترمنځ هیڅ قسم تعلق نشته د چترال ولا قصه په ځای پرې د مغراشم به د سرو زرو خزه یې د 50 کیلوګرام سرو زرو خزه دا زکیا وردک چې کونسل جنرال و په بمبئی کې د افغانستان تیر درې کالو راسي وه خو پر اوس کال په نومبر 2020 کې افغان سفیر سفارتخانه پرېښوده د مالي مشکلاتو په وجه باندې او نور سیاسي مشکلاتو په وجه نو زکیا وردک چې کونسل جنرال و بمبئی کې هغې ټیک وروکو یا سنبال یې کړه سفارتخانه په دلی کې او دا یوه ښځه سفیره وه ډیپلومیټ وه یا د سفارتي میشن حصه وه په هند کې د اپریل په 20 تاریخ باندې دا د دوبۍ نه ستنېده هند ته د خپل زوی سره او د خپل وجود نه کیر چاپیره په کمربند کې یا مختلف جسم په مختلفو حصو کې دې 50 کیلوګرامه سره زر د ځانه تاو کړي نو ځکه ویلی شو چې د سرو زرو ښځه اوس دا خبر سم دی که سم نه دی خو دا زیاتره هندي نشریاتي ادارو چې کوم دی نو پراپرلی رپورټ کړی دی باقاعده نو دا الیجلی مونږ ویلی شو مبینه طور څنګه چې د هند ذریعې دا وایي سرچینې دا وایي چې دی د ځانه سره زر تاو کړي وو خو چونکې دا گرفتاره ځکه نه شوه چې دې ته ډیپلوماتیک استثنا حاصله وه یا سفارتي استثنا ورته حاصله وه او دا دوبۍ هم دوبۍ نه هم اسکیپ شوې وه یا په دوبۍ کې ځان ویستی وو په ګرین چینل باندې ګرین چینل هغه چینل وي چې سفیران ورباندې په اسانۍ سره سفر کولی شي نو دی هم د خپل زوی سره د دوبۍ نه 50 کیلو سره د ځانه تاو کړي وو د جسم د مختلفو حصو نه او دوبۍ کې په رپورټ باندې وتلې وه جهاز ته ختلې وه خو چونکې انډین اتارټیز ته دا خبر میلاو شوې وه چې زکیا وردک سره سره زر دي 50 کیلوګرامه او سمګلینګ کول غواړي د دوبۍ نه د سرو زرو هند ته د 50 کیلوګرام قیمت په پاکستاني روپو کې جوړیږي څه خواښه 50 کوړه څه د پاسه 50 کوړه پاکستاني روپۍ بهرحال هند اتارټیز ته هغې انټرسپټ کړې وه دا خبره هغې ته خبر راغلې وه هغې ته کلو میلاو شوې وه هغې ته مخبیري شوې وه نو د هغې په بنیاد باندې دی د ښځې پولیس آفیسرې یا د کسټم چې کومه آفیسرې د هغې د باډي سرچ کړې وه د دې نه 50 کیلوګرام سرچ کوم دي نو هغه ریکور کړي وو اوس دا ښځه چې کوم د زکیا وردک د ډیپلومیټ چې کوم ده نو دا وایي چې یو ایس ته رسېدلې ده وایي چې په ما باندې هسې قلق تورونه لګوي او زه په افغان حکومت کې یا موجوده افغان سیټاپ کې واحد ښځو ما نو خلکو زه زیاته ټارګیټ کولم او ما د دې وجې نه زما دپاره کار کول چې دینو دا اوس ممکن نه و ما استعفا ورکړې ده خو انډین کم اتارټیز چې دي نو هغوی د دې خبر پخلی مختلف خبري ادارو ته کوي وه بله خبره دا چې دا زنانه چې کوم وه مریم زکیا وردک نو دا د تیر حکومت نه وه خو بیا موجوده حکومت سره د دې څه ناڅه ربط وو او که نه و نو سفارتخانه کم از کم په هند کې دې سنبال کړي وه او اوس عمري صاحب وایي چې دا یعنی امریکې ته رسېدلې ده او هلته نه استعفا ورکړې ده خو بهرحال د 50 کیلوګرامه سرو زرو ښځه او دا چې ښه ښځه ځکه وه چې د خپل زوی نه کم از کم نو چاپېر کړي یا غلی کوم مشکل نه دی کتلی نو لحاظه د زوی نوم اخیستل مناسب خو نه دي اوس چونکې دا په لایم لایټ کې ده زوی بې خبر و نه په خبر خو 50 کیلوګرامه ډېر سره دي په دې دور کې چې سړی دغه ټپا اوري او دغسې غوتونو دا خبرې د امریکې د ګرین کارډ او د ویزې او د ګرین چینل نو بیا د سړي داسې زړه تخنیږي بهرحال چار دې ښایي زه اوس وتي د ګرفتاره شوي نه ده ځکه چې ډیپلوماتیک امیونیټي ورته حاصله وه استثنا ورته حاصله وه نو د دې دوانو درې وڼو خبرونو خپلو کې هېڅ تعلق نشته ځینو ملګرو کنفیوز کوو مریم وردک زکیا وردک دې ژوندی وي کور دې ودانې اوس خو بهرحال څوک هېڅ هم نشي کولی یو خو ډیپلوماټ وي ډیپلوماټ ګرفتارول هم ګران کار وي هغه باډي سرچ کول هم ګران کار وي خو چونکې د هند سره دغه اطلاعاتو نو ځکه مې لږ وضاحت کول غوښته پښتو کې که ځینې ملګري جزئیات غواړي ځینې د دې سرچینو په حواله باندې لږ ګنګس دي نو باقاعده هندي خبري ایجنسیانې تقریبا ټولې نیشنل ټي وي دی انډین پریس دی پریس ټرسټ آف انډیا پی ټی آی چې ورته وایي دې ټولو باقاعده دا خبر چې کوم دی نو رپورټ کړی دی او
المینشریاتی دا روهم رپورٹ کړی دی پخلی کړی دی بهر حال کوم ده